السلام علیکم فبو مینوال، امید لرم چې تاسو به ښه او خوشحال وئ. مینوالو، مونږ چې کوم ایکس انکیبیوټر جوړ کړی و، تاسو ته مونږ ویو چې مونږ ویډیو شیر کوو. نو دا هغه ویډیو ده، ماشاءالله انکیبیوټر ښه کامیاب شوی دی او بچی راوخکې دي. نو تاسو ته زه دا ویل غواړم خو تاسو پرسکه د انکیبیوټر معلومات کول غواړئ چې په څه طریقه جوړ شوی دی او څنګه جوړ شوی دی او سامان کوم ځای ملاویږي، نو تاسو زموږ سره په دې نمبر رابطه وکړئ. او تاسو مهرباني وکړئ چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. تاسو ډیره ډیره مننه.